بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن دی په یو ورکوټي خو ډېر د کمال او ډېر اهم ټکي په استعمال باندې پوه کوم ها او هغه ټکي دی کنه دیر. په انګلیش کې دا دیر د څه ټکي دی کنه چې کله کله په جمله کې د دې خپل معنی نه هیڅ معنی نه خو بیا هم په سوونو د څه جملې دي کنه چې د دې دیر نه بغیر نیمګړي دي او نه ویل کېږي. نو که چېرته تو د دې دیر په صحیح استعمال باندې پوه شوې کنه نو هغه په سوونو جملې چې کوم په روزمره بنیاد باندې وایو هغه به تو ویلې هم شي او روزمره بنیاد باندې به تو هغه استعمالولی هم شي. نو راځه چې د دې دیر په صحیح استعمال لپاره پوه کم. نو ګوره دیر چې دی کنه THERE دیر دا په انګلیش کې په دوه طریقو باندې استعمالېږي. ها دا دیر یو بل دیر دی هغه به تاسو ته پته وي هغه دا دیر دی ګوره THEIR دیر دا بل دیر دی د دې معنی دا د هغوی ها اون کې لکه څنګه چې موږ وایي زما نو مای زمونږ نو اور ستا نو یور دا یو پوزیټیو ډیټرمینر دی. نو دیر د هغوی دیر سکول د هغوی سکول دیر هاوس د هغوی کور دا دیر نه یادو دا دیر یادو سپیلنګ THERE دا په انګلیش کې په دوه طریقو باندې استعمالېږي. ګوره کمی طریقې دي یو خدا دیر چې کوم دی دا ایز ان ایڈورب استعمالېږي. ها ایڈورب خو به تاسو پیژنئ کنه دا یو پارټس سپیچ دی چې دا مونږ ته د فعل د یو کار هغه دغه بیانې چې دا په کوم ځای کې کیږي په کوم ټایم کې کیږي په کومه طریقه باندې کیږي. نو دا کار چې مونږ ته کوم ټکی وي هغه ته ویل کیږي ایڈورب. په پارټس سپیچ کې ما ایکسپلین کړی دی ٹھیک ده. او د دې معنی جوړیږي هلته. ها هلته دا چې کله ایز ایڈورب استعمال شي جو معنی دا هلته دیر هلته هیر دلته لکه موږ اکثر وایو کنه وها هلته الګه هلته کې څه چلو نو دیر. نو د دې دیر یو معنی دا هلته او ایز ایڈورب اف پلیس استعمالېږي. ها لکه زګي خی کنه نو ایڈورب اف پلیس استعمالېږي. په اردو کې د دې معنی جوړیږي وها ٹھیک ده. لکه مثال په تور مثال بس درکم لکه دا مثال شو ګوري هی went there یعنی he went there هغه لاړو الته هغه الته لاړو. نو په دې ځای کې دا دیر چې کوم دی دا یو ایڈورب دی او معنی څه ده هلته. بل مثال به درکم ګوره I met him زه میلاو شوم د هغه سره there هلته زه د هغه سره الته میلاو شوم. نو ګوره دا سبجیکټ شو دا ورب شو دا آبجیکټ شو او دا دیر چې کوم دی دا ایڈورب شو ایڈورب اف پلیس شو. لکه دا مونږ ته وی چې دا میلادل په کم ځای کې شو نو الته وشو نو دا ایز ا ایڈورب استعمال شو ایز ایڈورب اف پلیس استعمال شو. نو یو استعمال خو دا دی. دویم استعمال چې د دې کم دی کنه هغه دا دی چې دا استعمالېږي ایز ا فالس سبجیکټ ایز ا فالس سبجیکټ مطلب دا چې دا په جمله کې د سبجیکټ په تور هم استعمالېږي خو فالس سبجیکټ وي. یاد بساته سبجیکټ چې کوم دی دوه قسم وي یو وی ریل سبجیکټ ریل سبجیکټ هغه وی چې په جمله کې د سبجیکټ په ځای راغلی او د جمله دغه په باره کې جوړه نو دغه ته لګي ریل سبجیکټ. لکه مثال په تور په دې کې دا هی چې کوم دی دا ریل سبجیکټ دی ځکه چې دا په جمله کې یو خو ډوور دی ٹھیک شو او بل دا غونډه جمله د په باره کې چې هغه الته لاړ نو دا ریل سبجیکټ د قشن دا آی هم ریل سبجیکټ دی. خو دا دیر چې کوم دی ایز ا فالس سبجیکټ استعمالېږي په جمله کې د سبجیکټ په ځای راځي خو په اصل کې دا سبجیکټ نه. نو چې کله دا په اصل کې سبجیکټ نه کنه نو د دې بیا هیڅ معنی نه ښه لکه د دې معنی چې کوم دی نه نو چې معنی نشو نو څه لپاره استعمالېږي. نو ګوره چې کله د دې معنی نه کنه نو دا بیا استعمالېږي په جمله کې د موجودیت لپاره چې یو څیز موجود دی یا د یو څیز د یو کس د غیر موجودیت لپاره استعمالېږي ٹھیک شو. لکه مثال په تور یو څیز شته او یا یو څیز نشته. نو کله کله دا دیر چې کوم دی په جمله کې د یو څیز یا د څیزونو د یو کس یا د کسانو د موجودیت یا د غیر موجودیت لپاره هم استعمالېږي چې لکه څه څیز شته یا نشته څه څیز وو یا څه څیز په تیر شوي ټایم کې وو یا نو نو د هغې دپاره هم دا دیر ایز ا سبجیکټ استعمالېږي او د دې هېڅ معنی نه وي ټیک ده. لکه مثال په تور ګوره زه تعالی مثال درکم دا به تو په انګلیش کې لکه څنګه وي ګورې چې مونږ اکثر دا وایو که نه یوه مسله ده موږ اکثر دا څه کنه یار یو مسله ده نو د مسلې د موجودیت دا به څنګه په انګلیش کې وي د لپاره راځي په دې کې دیر راځم وروسته مثال بیا درکوم. یا بل مثال شو لکه داسې وي ګورې وخت نشته اکثر داسې موږ وایو کنه وخت نشته هلکه ما سره وخت نشته دا دې کوه وخت نشته نو دا به څنګه په انګلیش کې وي نو دې لپاره هم دیر استعمالېږي. راځم اوس انګلیش ته اړو. یا بل مثال شو
لکه داسې ګورې موږ اکثر داسې وایو کنه په فریج کې دود یا په پراته دي یا دی په فریج کې دود دی. نو ګوره په دې کې د مسلې موجودیت دی، په دې کې د وخت غیر موجودیت دی، په دې کې د دودو موجودیت دی په فریج کې، لکه فریز شو کېږي. نو دا په انګلیش کې څنګه وایو؟ نو آیا لکه دا چې اوس دې ګوره یو مسله ده، دا به داسې وي چې the problem is دا خو غلطه شو. یا ګوره وخت نشته نو the time is not غلط. په فریج کې پې دی نو in the fridge milk is غلط. نو ګوره د داسې قسم چې دا یو څیز موجودیت پکې ته ظاهري غیر لپاره باندې راځي as a subject. نو ګوره دا جمله چې په انګلیش کې وایي کنه نو تاسو ته مو وایي چې په دې کې به دا there as a subject استعمال شي. ګوره there ټیک شو there او بیا چې دا state of being والا دی د یو څیز موجودیت بیانېږي کنه نو په دې کې به په there پسې راځي د be او form او د be form تاسو ته پته ده چې یو is دی، یو are دی، یو was دی او یو were دی. ٹھیک شو؟ نو ته به بیا سیسته ګورې که یو څیز وجود دی دغه به راځي اس به راځي او د موجوده ټایم خبره وجود اس به راځي نو there is a problem. یعنی نو کله چې ته وایې په انګلیش کې چې یو مسله ده there is a problem نو دا وګورئ نو په دې کې دا چې کوم دی as a subject استعمال شو کنه خو دا خو ریل سبجیکټ نه دی کنه، خبره خو دې په باره کې نه کېږي، خبره خو د پرابلم په باره کې کېږي. نو دا as a subject راغی خو ریل سبجیکټ نه دی، نو ځکه تا ما ویل چې دا as a false subject استعمالېږي او په دې ځای کې د دې هېڅ معنی نشته خو دا جملې مکمل کړې ده. دویم ته ګورې وخت نشته نو ګورې there is no time وخت نشته. ها په فریج کې دود پراته دي نو ګوره دیره مخکې به هم دیر ولګې ګوره there is بیا څه دي نو there is milk in the fridge په فریج کې پې پراته دي. نو په دې طریقې سره دا انګلیش ته اوړي. اوس راځئ د دې د سټرکچر لیکم چې په موجوده ټایم کې به د پریزنت څنګه شو کې د یو څیز موجودیت په تیر شوي ټایم کې به څنګه شو کې سټرکچر د لیکم نور مثالونه درته لیکم او سبا کې تاسو له هوم ورک هم درکو او ان شاء الله چې بیا تاسو په دې پریکټس وکړئ نو ډېر زیاتې جملې د سری چې په روزمره بنیاد باندې موږ وایو او بیا په پریکټس کوئ او انګلیش وایي. ها دې جملو ته تاسو یو نظر وګورئ. ها اولنۍ جمله ده په پاکستان کې ډېرې مسلې دي. زما په جیب کې موبایل دی، زمون په کور کې 3 کمرې دي، په ځنګل کې شیر وو، په جومات کې ډېر خلک وو. په هر جمله کې د سیز یا سره سیزونو موجودیت چې کوم دی هغه موجودګي بیان شوی ده چې دا په دې ځای کې دي. ٹھیک ده؟ نو دا قسم جملې چې په انګلیش کې وایي نو سټرکچر دا دی ګوره there به د ټولو نه اول راشي، په هغې پسې به د be او form راشي یا is یا are یا was یا were. اوس یو څیز یادې جو is به پسې لګي که ډېرې جو are به لګي خو چې د موجوده ټیم چې کله یو څیز د تیر شوي ټایم خبرې was به لګي چې کله ډېر څیزونه تیر شوي ټایم خبرې were به لګي. د هغې نه پس چې کوم څیز ته یادې noun هغه به راشي او د هغې نه پس چې دغه څیز په کوم ځای کې موجود دی که نه نو other words ورته ما لیکلي دي other ها نور الفاظ نو بیا به پسې هغه الفاظ راځي لکه چې یو څیز په کوم ځای کې موجود دی. مثالونه راشه اوس پوه شه ګوره. اولنی مثال دی په پاکستان کې ډېرې مسلې دي. په پاکستان کې ډېرې مسلې دي دا چې انګلیش ته اړوم ګوره یاد ساتئ طریقه راته ښیم هر جمله به بیا تاسو په دې طریقه اړوئ. په پاکستان کې ډېرې مسلې دي نو که تاسو سوچ وکړئ دا د دې نه شروع شوی دی په پاکستان کې نو دې لپاره په انګلیش کې څه راځي ان پاکستان. یاد ساتئ دا کې چې کوم دې لپاره په انګلیش کې کوم پریپوزیشن راځي ان نو ګورئ په پاکستان کې ان پاکستان نو د انګلیش جمله چې د دې نه ته جوړې دا به د ټولو اخر ته راځي ان پاکستان. دا یاد ساتئ ښه دغه شان دا ټول ګورئ زما په جیب کې نو ان مای پاکټ، زموږ په کور کې نو ان اور هاوس، په ځنګل کې نو ان د فارسټ. نو دا اولنی پارت چې کوم دی دا به د انګلیش جملې اخر ته ځي. نو بیا ګوره ډېرې مسلې دي نو ډېرې د لپاره انګلیش کې راځي many او مسلې ډېرې دي نو پرابلمز او دې لپاره از راځي. نو ګوره انګلیش کې زه اوس لیکم ښه د ټول نه اول به راشي دیر که نه ګورې دیر خو به پکې راشي تاسو ته ما ووایي چې د جملو اوله کې به دیر راځي دیر بیا په دیر پسې به د بي او فام رالم نو چونکې دا مسلې ډېرې دي پلورل دی نو زه به آر راواخلم ګورې there are بیا ډېرې نو many there are many بیا څه دي problems نو مسلې there are many problems نو ګوره دا هغه دیر شو د بي او فام آر شو بیا چونکې ډېرې دي نو ډېرې مسلې دي نو دا هغه ناون شوې many problems بیا په کوم ځای کې دي نو ان پاکستان ګورې ان
Pakistan. د پاکستان پی به کیپټل لیکي ځکه دا پراپر ناون دی ها. There are many problems in Pakistan. په پاکستان کې ډېرې زیاتې مسلې دي. دویمې جملې ته وګورئ. زما په جیب کې موبایل دی. نو ګوره ټول نه اول به راشي there. ګورئ there بیا موبایل یو دی نو زه به از راواخلم او د موجوده ټایم خبره ده. نو there is a mobile. موبایل دی په کوم ځای کې دی in my pocket. زما په جیب کې موبایل دی. ها جیب ته پاکټ ویل کېږي. ها نمبر 3 زمون په کور کې 3 کمرې دي. نو زمون په کور بر د انګلیش جملې اخیره ته ځي. ګوره زمون په کور کې 3 کمرې دي. نو there are 3 ګوره ډېرې دي کنه. نو ځکه مې دلته کې راوستو ار ها. there are 3 rooms in our زمون کور نو اور ها in our house زمون په کور کې 3 کمرې. there are 3 rooms in our house. اوس کو پکې 5 there are 5 rooms in our house. کته په سکول یاد چې زمون په سکول کې لس کمرې دي نو there are 10 rooms in our school. په دې طریقې سره ته ډېرې جملې جوړولای شي. په ځنګل کې شیر وو. اوس کو دې جملې تاسو سوچ وکړئ د تیر شوي ټایم خبره ده. نو هلته کې به واز یا ور راغلی نو چې یو څه چې واز به راغلی چې ډېرې ور به راغلی. په ځنګل کې شیر وو نو اول به راغلی there. there په ټولو کې اول کې راشي. په ټولو جملو کې there was یو دی. there was a lion. there was a lion in the forest. there was a lion in the forest. په ځنګل کې شیر وو. ها په جمعات کې ډیر خلک وو. د تیر شوي ټایم خبره ده او ډیر وو. نو ګورئ there راغی بیا ور به راشي. there were ډیر دپاره په انګلیش کې راځي many چې ډیرې او کاونټیبل وي نو بیا به many راځي. چې ډیرې انکاونټیبل بیا به څه راځي much به راځي. ها there were many people دا زیات خلک people وي خو people نه دي people لوگ. ها in the مسجد په جمعات کې. په دې طریقې سره دا واوړې ده انګلیش ته. شپږمې جملې ته وګورئ. په پاکستان کې امن نشته. نو دا اوس نیگیټیو جمله ده. ها کله بر پنځو ته تاسو وګورئ په دې ټولو کې شتوالی راغلی کله یو څیز موجودګي ده پکې او په دې یو کې وایي په پاکستان کې امن نشته نو د امن نشوالی دی په دې جمله کې. ټیک شو. نو دا چې کله انګلیش نه اړوي نو دې طریقه بیا داسې ده. ګوره ها دیر خو به پکې راشي there او امن چونکې یو دی نو there is no به پکې راشي. peace there is no peace in Pakistan. په پاکستان کې امن نشته. there is no peace in Pakistan. نو دا نیگیټیو جمله شو که تاسو سوچ وکړئ په دې کې چې دا ناون کم راغلی دی کنه د دې نه مخکې پکې نو راغلی دی. نو دا سره ذهن کې سٹور کې چې کله پازیټیو جملې نو په هغه کې خو به نو نه راځي. د هغې سټرکچر دا دی. ټیک ده. خو چې کله نیگیټیو جمله شوه نو بیا د دې ایز ماریا واز ور نه پس او د دې ناون نه مخکې په دې ځای کې به پکې نو راشي. بس دا سره یاد ساتئ. ټیک ده. نو دغه به نیگیټیو جملې وي. دا ټولې پازیټیو دي خو په نیگیټیو کې به نو راځي. نور مثال د نیگیټیو به څنګه شي لکه مثال په تور ته چې زما په جیب کې موبایل نشته نو there is چې یو موبایل دی نو there is no mobile in my pocket. ٹھیک شو. زما په جیب کې پیسې نشته. there is no money in my pocket. نو دا ټول بیا نیگیټیو شوله. خو دا پازیټیو چې کوم دي په دې طریقې سره اوړي تاسو به داسې کار وکړئ چې په دې هم پریکټس وکړئ. د دې په شان به نور هم جوړې کړئ. لکه په پاکستان کې ډېرې مسلې دي ته وایې زموږ په کور کې ډېرې مسلې دي. نو there are many problems in my house. ٹھیک شو. زما په جیب کې موبایل دی تو بل څه یاد کړه زما په جیب کې مارکر دی. there is a marker in my pocket. زما په جیب کې مارکر نشته. there is no marker in my pocket. زما په جیب کې ډېرې مارکر. there are many markers in my pocket. په دې طریقې سره ته ډېرې جملې جوړولی شې. زموږ په کور کې 3 کمرې دي ته وایې زموږ په کور کې 10 کمرې دي. there are 10 rooms in my house. زموږ په سکول کې 10 کمرې دي. there are 10 rooms in my school. زموږ په کالج کې 10 کمرې دي. there are 10 rooms in my college. زموږ په کالج کې 10 استادان دي. there are 10 teachers in my college. په دې طریقې سره ته په سونو جملې جوړولی شي. د هغې نه پس بل څه کار وکړي چې دا ټولې جملې به نیګیټیو ته واړئ لکه نو به پکې راولئ. لکه ورې پاکستان کې ډېرې مسلې دي پازیټیو شو خو چې دوی په پاکستان کې مسلې نشته نو there are no problems in Pakistan. په دې طریقه به شي. زما په جیب کې موبایل there is no mobile in my pocket. زما په کور کې کمرې نشته. there are no rooms in my house. په ځنګل کې شیر وو تو وایې there was no lion. ته چې نیګیټیو ته اړی که نه there was no lion in the jungle یا in the forest. نو په دې طریقې سره پې پریکټس وکړه.
د نه سره سکرین شاټ مو باسه او د سټرکچر مطابق تو په سونو جملې جوړول شي ویل شي او په روزمره ژوندۍ کې استعمالول شي که ویډیو خوښ شوي نو لایک کمنټ او شیر سره ضرور کې عمل ګرو سره شیر کې چې هغه تم پیدا شي جزاک الله